Punjab este mar, de Pakistan Security Forces edari, onure chikime jasus edari di, daga pa zulam jabark se kamai naruwali, mazid dekhde, de tezawale koshash ko, o pa mukhtalif noma bande, pa Pakistan se mishta pashtona zalilawi, pa mukhtalif noma bande, پا پاکستان کشه چکیم نور مظلوم او غریب کومینا دی آغا زلیلاوی او آغا بربوداوی او بیا پا پاکستان شه چکیم پشتو ندی دی فتا چکیم قبائل پشتو ندی دی بجاور نوخلا تر وزیرستان پورا دی ظلم چه چومرا هن تاریکی دی دی طول پا میش بند استعمال کرده او بیا دی بجاور نتر وزیرستان پورا چکیم جنوبی وزیرستان دای او شمالی وزیرستان دای دا علاقہ او دا خان کے بیا پتول پشتونن زیود تبا او بربود کا دی دیخ دی خال کے ور کا دی میج مشاری شاید کا دی میج کورین ایڈان کرل لنبان زیرو تلگا ولی دی او پروڈو بندم نپرش دی مختلف حربی دیخ دی استعمالاوی او نور دیکھ دے مختلف پالیسے راونے کڑیے دی کہ آگی تا میش تو سرائیو نشولی نو پا مخشنو ہا دے میش دے تو سے بعد بولوی دے میش دے وزیرستان او دے سروکی سب ڈاویجن چکی مطالباتی دے دغی سیمینار نا دے دغی سیمینار دے سٹیج نا اول شا فیصل غازی صاحب زن بیان کرلے او زن پوتے دی آغا میش دے توس پا مخشن ہش دی دے ریاست پا مخش حج دی دے پولیٹیکل ایڈمنسٹریشن پا مخش حج دی اول خبرہ اول مطالبہ دے میج دے دغی سٹیج نا دادو چھے پا پاکستان کشے دے چیر شہا پشتینی والای دائی چیر شہ دے ہاں دے میج وزیرستان آئی ورور نی والای دائی چوم رہا میسنگ پرسن دی چوم رہا لپتہ افرادی چوم رہا ندارکا خلق تی میش دے دس ٹیج نا حکومات نا دا مطالبہ کی چھے آغا پا زر نظر پا عدالت کے پشکا چھے کیم مجرم دی آغا تا سازو ورکا او چھے کیم بے گناہ کا سون دی آغا پمخ رہا کا اور رخلوسی کا دے دیکھ دے ورینا دے دیکھ دے خوان دیے دے دیکھ دے کرولے دے تا انتظار کو دے پینزو کو لینا دے میش خال کو ورکتا ہے دے لاس کو لینا ورکتا ہے دے دول اسکولے نہ ورکتا ہے دے مرد دے جواندی پاتے نہ لگی دواؤں میں مطالبہ دادو چھے دے بجاور نروخلا تر جنوبی وزیرستان پورا دے پاکستان فاوج دے طرفنا چھے کیم لینڈ مائنز لگے دلی دی کیم من سینہ دے لگا ولی دی دے اپریشن پو وقت چھے دے زون دے دفاع دے پورا او دے میج دے زلیل اولے دے پورا دے میجے دا مطالبہ دو چھے آغا دا پا زر نظر ٹول سا پاکو او پا آغا پا دالن مائنز واقعیات کشے دے مسید پا خورا خلی پا جنوبی وزیرستان کشے پا درس آوانا زیوت واقعیات شوی دی پا شل نزیوت ورینا خوان دی دے بی شایدن شوی دی او دا نور چھے کیم دی دے چا سترگا نشتا دے چا لوس نشتا او دے چا پچا نشتا دے میج دے حکومات نا دا مطالبہ دو چھے دا تصفہ کا چھے کیم شایدون شوی دی دے دے گلین مائنز دے واجے آغا تا موزاور کا او چھے کیم زخمیون دی آغا تا ہم موزاور کا دریم مطالبہ دا دو چھے دے اپریشن راہ نجات پٹیم بندے چھے دے پاکستان فاوج سمرہ کورینہ ڈنگ کری دی او بیا دے گی حکومات اعلان وکا چھے زدے دغے کوری معوضا در کوا دے میج دے دخ سٹیج نا دا مطالبہ دو چھے چوم رہا سرو شویدو فارم یشتی حکوماتا پزر نظر تا داغا چھے کینا داغا پیسی دا کوم تاویر کا چھے دا خال دا ڈانگ وزیرستان پہ عبود کو چھے کین دے دے ڈانگ کوری نا دی آغا دوا بورا جوڑ کو او بلا خبر دادو چھے سروکائی سب ڈیویجن فیز ون او فیز ٹو دے دغی چھے کیما سروے وا
دا بخی صحیح نه دو شوی په یو کورشه او تورینا پنڈی جی حکومت یوا سروے ورتا کړی دو اغا یوا سروے هنی ما دو د میج د حکومت نه دا ریکوست دا مطالبه دو چې د فزوان د پرتو د پورا تټی مینا تشکیل کا چې دغه خالک تا بیا سروے وشی او د نقصانات ازالا وشی اوور سارا د امن زیماوری د ریاست د امن بحالی د ریاست زیماوری دو ریاست تا انتظامیہ تا پچار دو چه د امن د پورا دیکھ د پا وزیرستان چه پا فاٹاک چه پیرا پیرا کو شش وکو اوور سارا چه کلا دا سے دماکا وشی لیا برید وشی میش دا خوش سنا کی چه پا آغا برید لیا دماکا نا ورستے تا آغا د علاقی لیا د تحصیل خالق مایر غمال کوا ا د علاقی خلق مانسا پابند تشدد ما کا او پا علاقہ ک سے کرفی ما لگاوا سالوارا ما مطالبہ دوی مطالبے پوتے دی خلی دے میزے زوم رہا پشتونا چنی ولی دی اولم دا خبر او کڑ چ دا ټول خلوص کڑ لای شی او ور سارا پشتون تا فز مومنٹ چ د خپل حقوق خبر اکو د یو ولی خبر اکو د برابری خبر اکو د ظلم خلاف خبره کو د حق خبره کو رښتیا خبره کوي د پښتونه خبره کو د میش د پی ټی ایم درونه مشرون درونه ملګری د پاکستان ریاست نیولی دی لکه هر یو ایم این اے مشر علی وزیر حنیف پشتین یوسف علی خان اویس عبدال فهیم وزیر میش د حکومت نه دا غوښتنه کی چې نور ظلم جبر بند کا د میش د پی ټی ایم د چدا کیم کا سونی ولی دی په دې د دروغزینی مقدمات لگا ولی دی اغا ختم کا او په زر نظری رخلوس کا پینځمه مطالبه نتورک د میش بنیادی حق تای ټلیفون د میش بنیادی حق تای پټول پاکستان کښې لاګې دلای دای بیا په فاټاک شو ولاګوا بیا په ټول وزیرستان کښې ولاګوا میش د حکومت نه دا غوښتنه کی چې د سروے کی سب ډویژن خالک مشرون بیا کیم ګناه کړی دی چې په ټول وزیرستان کښې په ټول پاکستان کښې نیټورک چارکو او خالی په سروے کی سب ډویژن کښې د سیګنل ټاور نشته دی موبایل چار نکو پی ټی سیل نکو چار اچا دا نور چې کیم سوشل میډیا پې چلیږي ڈی ایس ایل پی ټی سیل چار نکو د میش د حکومت نه غوښتنه دو چې سروے کی سب ډویژن کښې دا د رابطې د پورا موبایل ټاورز پی ټی سیل ڈی ایس ایل د نړ د پورا په زر نظر ولګوي او بل آخري خبره په سروے کی کښې دا پورې چې کیم سروے کای دی د پاکستان فوج کسون دی لیا د اف آی اے والا دی لیا د ملیشیا والا دی درې کسون دی چې هغې یوه نوم دی حوالدار ثاقب د بل نوم دی حوالدار سامد حوالدار سمر دا خو مې دوه سره سمر لیکلی دی او یو ثاقب دا درې کسون دی دا د سروے کی کلی تا لوړ شي وا تا مشرون تا دمکی ورکاوی وا تا ځوانون تا دمکی ورکاوی وا تا د میژه مشرون ډاراوی د میژه ځوانون ډاراوی په دیکانی نقشه کولاو ګرځي په مارکیټي نقشه ګرځي مختلف خوف او حراس یې پلاو کړی دی د سروے کی خلک تا زیو تکلیف دی ځنې د سروے کی خلک د دغې درې کسونه نه تنګ دی میژه بی ټی ایف تا دای آئی میشه زلی انتظامیه تا دای آئی او د هغه یونټ چې کیم کارنل دی جمال نوم یې دی آ پښتین دی میش آ تا داوی آئی چې نه ته خو ویایې چې زه پښتین یا په پښتونه تړلی یا په وزیرستان تړلی یا په مسیدو تړلی یا بیا ته چې کیم دا درې کسون دی دا ته ویله نه منوې ویله د خلک پې ډاراوې ویله د خلک ته دمکې پې ورکوې چاته یای چې د تو ورور په طالبون شه دی چاته ویایي چې تو ته سهولتکار یې چاته ویایي ها چې تو مړې ورکړې دو نه زه مړیا خو دا وطن کوله میش د وزیرستان د دغه پوره درته پرې ایښی وه چې تو وویل چې زه دهشتګردي ختم کوه دله تا د دې میژه کور ړنګ کړه میش متاثرین شوي ګرمیم تیره کړه سوډم تیر کړه
په ټینټین اکشم ژوند تیر کا په کولاو میدان اکشم و تکولا تیر کړل بیا ته داتا دې څه دې پورا روخلای وې ا دې صدګر تو ویل نه کړل ختم دغه سره دې میزه ایست تعلق نشته دای اکا په افغانستان څه دای ټوټي پک وخه ستای دای د امر زما ورې دې تودو واته ورسا پشه واته وانسا له مړکا چې څه پکې دې میز دغه سره ای چار نشته دای میز بیا کوماتا بیٹیف تا زلی انتظامیہ تا ویائی چہ دادری کا سندر سنبھال کا قدر سنبھال دے نکڑل دے سروے کی علاقی جرگا چکی مشروں دی دے آگے جرگا مارا کا کڑی دو دے چکی ما پیسالا وکڑا پابندی میشے کلاک ور سرا بھی لوڑی انشاءاللہ تر آگا پورے ور سرا بھی لوڑی چہ دیتا انصاف نے بھی ملا شوائی آخری کشے دیرا ماننا شکریہ یو شیر دا چھے زما پا قبر دا گلونو امبار ما جوڑاوا زما پا قبر دا گلونو امبار ما جوڑاوا ما دیراوڑی پا کافن کے دا غیرت گلونا دیرا مانانا شکریہ